وایو شیر دی چی وقت باغیم د خود سر سر می او جان دوا وقت باغیم د خود سر سر می او جان دوا او چرته کی سم د زور ور سر می او جان دوا او مات د خپل مقاومت پانی چی برا دوا مات د خپل مقاومت پانی چی برا دوا پختین دل مې مد غر سر می او جان دوا او چې نه پرځنه خور مې زمون دی ګل وطن کې چې نه پرځنه خور مې زمون دی ګل وطن کې د تاریخ خلق دی لختر سر چیرنے کیا تم سے اچھے دجوندن غزیرتی سے لے خبردار دے